السلام علیکم ګران دوستانو، نن به زه تاسو ته د افغانستان او د ویسټ انډیز سکومه دویمه 50 اوریزه لوبه ترسره کیدونکې ده. د دغې لوبې په هکله به زه تاسو ته پوره معلومات درکړم. نن به زه تاسو ته هغه 11 بهترین افغان لوبغاړي وښیمه. که چیرته دغه لوبغاړي د افغانستان لپاره لوبې ترسره کړي، نو سل په سلو کې به که خیر افغانستان دغه دویمه 50 اوریزه لوبه ګټي. نو دوستانو، ډېر په زړه پورې اسکواډ مې جوړ کړی ده. تاسو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ او لاندې ماته په کمنټ کې حتماً ولیکئ سی تاسو په نظر باندې به دغه لوبډله څنګه ده، ځکه دغه دویمه مهمه لوبه ده، ډېره زیاته مهمه لوبه ده. که چیرته افغانستان دغه لوبه وبایلي، نو دغه سیریز به هم افغانستان وبایلي. نو دوستان، اول خو به زه تاسو ته ووایم سې دغه لوبه سې کومه یوه ده، هفتې په ورځې باندې به ترسره کیږي، سې 9 نومبر باندې به ترسره کیږي او د افغانستان په وخت باندې به هماغه غرمې ټایم کې 1 بجه باندې دغه لوبه شروع کیږي. او دې نه علاوه په RTS سپورټ یعنی ملي سپورټ یو چینل ده، په هغې باندې تاسو دغه لوبه لایف کتلی سئ. سټار سپورټ سلیکټ 1 باندې هم تاسو دغه لوبه لایف کتلی سئ. خو بدبختانه دوستانو، په یوټیوب کې د دغه سټریمنګ نه ښودل کیږي، ځکه سټار سپورټ ورته ویلي دي که تاسو موږ ته دغه لوبې راکوئ نو یوټیوب کې به تاسو دغه اجازه نسته داسې تاسو دغه لوبې نشر کړي. دوی وایي سې ټول مینوال باید په سټار سپورټ باندې دغه لوبې وګوري، یوټیوب کې باید موږ اجازه نه ورکوو سې دغه لوبې لایو نشر سي. نو بدبختانه په یوټیوب کې تاسو د دغه سټریمنګ نسئ کتلی. خو که موږ وګورو، داسې په زړه پورې لوبډله مې جوړه کړې ده. تاسو خپله لاندې ماته په کمنټ کې ولیکئ او که ما سره موافق یاستئ نو دغه ویډیو هم درسره حتماً لایک کړئ. نو که موږ وګورو، جاوید احمدي او حضرت الرزازی سې همیشه ناکامه دي او بیخي ورنه پرفارمنس نه کیږي. سې رشید خان یې خپل انډیوالۍ په وجه باندې په ټیم کې لوبوي او د افغانستان غم ورسره نسته ده. نو باید په دغه دویمه لوبه کې دواړه له ټیم نه وباسي او د دوی په ځای باندې کریم جنت او ابراهیم ځدران، دغوی دواړه به اوپننګ ته راووځي، ځکه کریم جنت په شپږیزه کې هم ښه اوپننګ ترسره کړی و او دوی باید معلوم سي چې کریم جنت اوپننګ کې څنګه چلیږي. لاندې کې دومره ښه ونه چلېده، نو ګورو سې اوپننګ کې دی څنګه چلیږي. همدغسې ون ډاون پوزیشن باندې به رحمت شاه راووځي. رحمت شاه نه علاوه به بیا څلورم پوزیشن باندې اکرم علي خیل راووځي. پنځم پوزیشن باندې باید اصغر افغان راوځي. شپږم پوزیشن باندې باید محمد نبی راوځي او همدغسې اووم پوزیشن باندې باید نجیب راوځي. دوی نجیب مخکې راباسي او نجیب هیټر دا له مخکې دومره نه چلیږي، یعنی کله کله ناکامه کیږي. نو دی هیټنګ کولی سي، باید دی څومره لاندې، دغه به د افغانستان لپاره ګټور ثابته سي. همدغسې اتم پوزیشن باندې به رشید خان سي. نهم پوزیشن باندې باید دوی شرف الدین اشرف ته موقع ورکړي. شرف الدین اشرف سي بیټنګ هم کولی سي او ډېر ښه سپینر هم ده، نو باید ده ته حتماً موقع ورکړي. دغه اروا رضان سره بوزي خو ده ته موقع نه ورکول کیږي او ډېر با استعداد لوبغاړی ښکاري، ځکه مهمه خبره دا ده سي دی بیټنګ هم کولی سي او ډېر ښه مکمل بالر ده. لفټ آرم بالر ده، د حمزه هوتک غوندې بولینګ ترسره کوي، نو دغه به یو ډېره ښه فیصله وي. همدغسې لسم پوزیشن باندې یمین احمد یا نوین الحق، دغه دواړو کې باید دی ته موقع ورکړي، ځکه کریم جناب فاسټ بالینګ کولی سي. یولسم پوزیشن باندې مجیب ځدران سي. نو تاسو په نظر باندې دغه سکواډ څنګه ده؟ تاسو وګورئ، نه همه پورې یعنی شرف الدین اشرف پورې به افغانستان سره بیټسمینان سي او بلران که موږ وګورو، مجیب به سي، یمین به سي، شرف الدین اشرف به سي، رشید خان به سي، نبی به سي، کریم جنت به سي، یعنی شپږ به افغانستان سره مکمل بالران سي. کریم جنت که چیرته ونه ځلیږي، نو د ده دغه بقایا اولونه شرف الدین اشرف هم ترسره کولی سي. نو د ما په نظر باندې دغې نه بهترینه لوبډله افغانستان بیخي جوړولی نه سي او باید دغه کوم سکواډ سي ما جوړ کړی ده. که چیرته دغه د ویسټ انډیز خلاف دغه دویمه 50 اوریزه لوبه کې ولوبېږي، نو که خیر افغانستان به سل په سلو کې دغه مهمه لوبه له ویسټ انډیز نه ګټي. که تاسو ما سره موافق یاستئ نو دغه ویډیو درسره حتماً لایک کوئ او خپلو دوستانو سره شریکه کوئ. او همدغسې د کرکټ په هکله باندې نوي خبرونه که تاسو ځان خبره ورغواړئ، دغه کرکټ افغان سټایل یوټیوب چینل هم درسره سبسکرایب کولی سئ. او نور د خپل ځان ډېر خیال کوئ. الله پامان.